Bismillahirrahmanirrahim. Ima khojo izatmando uruno. Nan mujdal taragul yo de zilla la ki marwat Shah Hasan Khail. Yig makam ta che tasto patai. Ki yakum January san 2010 che. Chakra dal ta murde Shah Hasan Khail kushul naujawanano. Pad ground mande yo volleyball match ho. Aw paya mande na tarsa dal ta zaliman ral deshatgar ral. Ayo darsan charal aw dal ta yo khudkash dhamaka hosla. او یو چې موږ تقریبا 127 خويندې کومولې یا کونډې سره له اور ډېر بچی بچی دي ما سره 127 کسان پچې نوجوانان پچې چې کوم دې کلی ډېر وډکا غونډه کلا دا او دې کم از کم په دې کلی چې کوم دې مین چې کوم سترنت او دې کوم کلی مټې وي 127 127 کوم نوجوانانو اپ چې شهیدان سره او بیا تاسو ته پته چې کوم دا علاقہ دا کوم شاسن خیل کلا چې کوم دا عمرت خانه چې ډېر لگا په سایډ باندې پروت تا د کوم خلکو چې کوم مشران دي کوم ان جی اوز دي کوم نېشنل او انټرنیشنل ان جی اوز دي یو نظر نه هم بهر ده چته هم چا په دې کړی دی علاقې ته صحیح طریقې مې توجه نه دا ورکړي بار بار دې کړی نوجوانان چې کوم هغه دي د شاه حسن خیل کړی نوجوانان دي کوم سوشل ورکر دي یو هم بار بار مختلف اوازونه لګي چې کم از کم یو دا وخت چې دا علاقې په دهشتګردي لپاره مشهور او دلته کوم طالبان او ټیررېست نو الحمدلله دی امن پسند کوم نوجوانانو کوشش وکړو د علاقې کوم خلکو کوشش وکړو الحمدلله هغه دهشتګردي چې کوم یو ناسور او ختم سو الحمدلله دل تراولو د شاه حسن خیل کلی تک د موږ مروت ریفارمټ مومنت مستر چې کوم د لکی مرت یوت کنوینر حنیف خان د موږ ټایګر دوه هم موجود دي د موږ ایم آر ایم ول ممبر شمشاد بھائی هم هغه اج حکیم خان صاحب او د موږ ایم آر ایم هغه ممبر چې کوم د کمال خان هم ایس ڈی او صاحب هم مستر په دې موقع باندې موجود ده عبد الملک ناظم صاحب هم ماشاءالله په دې کلی چې د دې کلی پیس او پراسپریټی او ټرانکوالټی لپاره چې کوم کردار دی عبد الملک ناظم صاحب پلی کوي موږ ته داد هم ورکو نن موږ راغلی عمر او ریفارمټ مومنت طرف ته او ان شاء الله موږ بدل تقریبا فیملیز کو ډیر دي 127 فیملیز دي او موږ کم از کم په دالت چې کوم دي چې ډیر نیډي کوندي فیملی دي چې بالکل گزارا غو ان شاء الله یو چې 40 فیملی چې به ان شاء الله موږ چې کوم دي نقد کیش تقسیم وو او اس کوم هغه یتیمان دی هغه کونډې رنډې دي چې کوم په 1 جنوري 2010 په طرحه غره په کومه دماکې چې په دلته یو ګراوند په دې ګراوند چې دماکې سره ولله نو یو فیملی چې به ان شاء الله تقسیم وو ما چې کوم دې دلته شاسن خیر چې کوم نوجوانانو سره دلته ملاو سره الحمدلله ما وې چې ما خو ځینګ چې ټیکټر نه چلو ولا ټیکټر به هم چلو دغه یو کار به هم وکړو او بل دو دلته ما سره ملګرو دغه ریکوست هم وکړ خاص کر شاسن خیل د نوجوانانو کدل ته مرته چې کوم دې مرته لکی مرته کوم ډی جی انوایرمنٹ دا ډاکټر بشیر الله صاحب کایه ته تاسو ډاکټر بشیر صاحب تاسو ریکوست وکړو چې هغه په انوایرمنٹ چې کدل ته د شاسن خیر کلی ته مرته بوټی راکی او مرته دلته بوټی وکړو نو کم از کم دا علاقہ به یو سرسبز علاقہ جوړ سی او دا به یو گرین شاسن خیل او دغه چې الډی دوه کار کوي په ټوریزم باندې چې ټورست چې دا مرته مروت خانه پر یو ټورست سپاٹ جوړ کو لکه یو وخت پوهځه او دهشتګردي پر یو سیف هیون خو اوس به ان شاء الله دا ټورست پکنیک سپاٹ او ان شاء الله ټول مروت خانه نه بهل راځي او دلته به ان شاء الله پکنیک پر بر راځي الحمدلله الله رب العزت او زمونږ پاک فوج چې کوم کامیابیانه ورلې یګه پوهځه باندې دهشتګردي الحمدلله دا غناصور چې کوم او الحمدلله ختم سو خود دلته علاقې چې کوم هغه غربت او حکومت پسماندګي وا یګه بارے چې الحمدلله د دې قوم نوجوانانو د دې کلی مشرانو هم داسې پلانینګ او منصوبه بندي وکړه دلته کوم پرانی هغه باندې وبو باندې بدلته علاقې اریګیټ کېدلې خو دوی چې کوم دغه تاسو نن اوس کوم جمع نه موږ دلته ولاړ یو دلته به دوه کوم سایل ایروژن ډیپارټمنټ چې کوم دا یو ته اپیل وکړو الحمدلله یو سمال ډیم چې کوم دا دلته روان ده تاسو دا خیال ګورو ټریکټر باندې کار هم روان ده ٹریکٹر لگیا دی دا تقریبا 14-15 ٹریکٹر دی مدل تا کار کوي سمال ڈیم روان دا نو چې دی علاقې نه کومي وبرا جی نو ان شاء الله په دې وبو په هغه باندې با دا وبو به ان شاء الله سٹور کیږي او بل دلته می دوسه دا هم خبر اوګړه چې دوی دلته خاص کر د موږ نوجوانانو لپاره علم بدا هم چې نظام نه کم از کم دلته اس نه چې دوی شو کی چې دا دومره ډیر وبو وینو چې موږ ولا مو هم نو دې لپاره دې دلته کوم دې ناظم صاحب سره ما خبر اوګړه عبد الملک صاحب سره خو یو ویل چې ان شاء الله دې پر موږ دا پلان هم دا چې دلته به اوښله سویمینګ پول همي او مرت خان پر دا موږ یو ټورست سپاٹ جوړو لګه لکی مروت چې لګه څنګه شیخ بدین دا او دا سه بدلتا په دې ځای باندې دا سمال ډیم دلته په سمال ډیم هم یو دې سره بیا دا سه سویمینګ پولی چلته بنو جوانان به لمبیږي او دې سره سره مشران نه هم د پاکستان نېشنل او انټرنیشنل ان جی اوز هم دا اپیل کوم چې لکی مروت چې مختلف دا سمال ډیم ول مختلف غدي خپل ایم ان ایز ایم پی ایس نه هم دا اپیل دا که خاص کر تاسو د بیٹنو سایډ ته وګورو نو د بیٹنو سایډ باندې هم دا سه مختلف سپاٹ دي
پیزو سره هم داسې مختلف هغه دي سمال ډیم ولغه دي داسې لوکیشن دي کدل تا سمال ډیمونه سره جوړ سي لګن سبا دي ګورنمنت هم دا یو ترجیح ده چې موږ پاګه پاګه هغه چې خیبر پښتونخوا چې سمال ډیم جوړو او دلته چې کوم خلکو کوم ذریعہ روزګار ده هغه په زراعت باندې ده هغه دا اګریکلچر ده نو کم از کم ګورنمنت هم اپیل کوو چې کم از کم لکی مروت چې دا ډیر مزکی دي خو دلته مزکو پوچې دو دلته هغه نستا او بو ډیر غټه مسله ده مروت کې نال چې کوم هغه تقریبا 2000 راسي د 20 سال وسل چې هغه بند ده نو کم از کم انشاء اللہ مجھے کوشش کروں کہ کم از کم گورنمنٹ دا اپیل کو چ دو دل ترائے سی او دو دل تم سمال ڈیمو نہ سر جوڑ کی او دگا سی لگا کم دا ٹریکٹر روان دی دا کار روان دا چ کم از کم دا سے کار ہو سی او خاص کر کے دا ڈیمو نہ رائے سی نو انشاء اللہ دے مجھے مروا تو چ کم بدیگانی دی دشمنی گانی دی خلق پر روزگار من لگیا سی او دا دشمنی گانو بدیگانو ختم ہولو مین ذریعہ دا گدا چ دل تخلق تو روزگار ورکڑ لائے سی بل روزگار ہن سا کارخانے وغیرہ دا بجلی نظام ہم نستا ہو اریگیشن دا دے مروا تو مزکی دی چم زکو صرف مشتے اوب ملاو سی نو انشاء اللہ دلتا بیا روزگار انشاءاللہ چکو میں اگدی مواقع پیدا سی